ما بيجاني دا تاسر دا غروالي ما بيجاني او تو ما بيجاني دا تاسر دا غروالي دا نازو تانا بيجانم تسوكي زم تانا بيجانم تسوكي نو بيجا قلر سخابري زد اغدار باني تزا او بدي بزر او غير تيو بل بيجانو نمجا قلر سخابري بس دكنا انا مالانا خواه تشير وايا ولی زه تا ته شاعر ښکارم د شاعری دومره اسانه ده چې زه به یم کومه زه خو نه د دین شومه او نه د سادین شومه خدای خبر شه چې قیامت کې به مې سهالي دا خو تا شعر ویلو نه مړه مړه ډېر بې غیرت ای کله که زما چېرته جنګ جګړه راغله که نو ما پته په نیمه لار کې به دې پرېښی یم تښتېدلې مازغه دې خراب شي ظالمه پرونی خبره اووه کسان راله راووته نو بیا ته چا خلاص کړي خبرې نه مخکې مه دانګه کړه تا ته چا وویل خبره اوره اووه کسان مخې ته راووتم مړه ورته مې وم که تاسو کې کم یم د مور پیس کړي که نه ما یې ګوتې خو راوړه وی ها نه مړه ټول سکلي السلام علیکم متی لگ زر جواب را که متی یار انلاین لگ زر جواب را که رور شه یار وای شکیلا ولی خیر خودی کنه یار متی خیر چرته ضرور تبو برباد شو باغتا چی مال رقم جینے نمبر را کړو نشه ګوتی نمبر تا مال را کړو هغه ته زرا دریو رسونه میسج کوم رنگونه کوم نیو چتولو سر زپلار زر روانو مرنګ را پس یو کو نو ما کټ کو بیا چې روستو بې مې والا ټینډ کو نمبر نو پلار یو مستا او زما خپله تصویر مې په ډی پی لګولې په واټسپ باندې نو تې وپېژندلې ما ته ویو تا خو نه پېژنم خو دا بل کس پېژنم وی ډېر زر باندې معلوم کړم نو متي ورته وویو ورته یار دا مونږ سره پوډریانو هسپتال کې یو ستاسو خو صرف د پوډریانو هسپتال دی وته دا مونږ سره پوډریانو هسپتال کې یو یار وته به ترکی ته تښتېدلې دی ورته څلور میاشتې تبلیغ لم تلی ورور مې چې مړه ورته دا خو لیونی دی وته اوس ترکی کې دی پلیز مړه کور ته راروانې متي ورور څه یار زه د هغه یو کیس هم لا زپا شوی نه دی دا مړه پسې بل هم راځي متي خیر دی نمک منډۍ به هم در باندې وکړم وروره خیر دی دا د بیل پیسې دي را سره په دې به پتا خو راکو کمه ستاسو خوښ یم نه پوډریانو هسپتال دی ورته دا مونږ سره پوډری اوس را نه تلی دی ورته ما سره تصویر ایستې وو نه زه غول شو یار شه ګوپته نه شوه پورا صاحب شو مړه ستا دا لا زه تا نمبر دی رل را کوی دا اوس وته وته زی نه پېژنم متي وته والله وته دا پوډری شوی دی وته تلی ترکی ته رور شه وړه والله بیا به مې پلار وخي یار کور نه مې ژړي خا متي رور شه والله دا ډیسپرین کله کله داسې ایکشن کوي کنه ویان چې خبرونو ته گاډ شه او استاد په دې شرلس کې چې په دریم نمبر کم انسان دی کنه غستا سو هغه مرګره چې مونږه مخ ته ځان مولا رخ کړه نو پټ شي تا بل حرام کنه مونږ نه نیچې کیو نواز دنن دنن پسر نواز دے کنن تلری کن واز بپاتی شنا کارمول کئی یو ریسرچ کے دم سلام علیکم رو سگه یار بس خوش ایت شگردم یار سدی نوم دی یار ام پی ام پی سم مطلب یار منی پرابلم ته خود ته مو برباد ما کرا ته خبرې کې دا سم مطلب شو راځي پنی مش پکې ته جانا غمونه لازیا تیږي بهتر ادا ته ما خام سړې وخت وي دي شي راځو یار راځو یار